سلامونه درنو لیدونکو، ستړي مشه، وخت مو په خیر. سبا په انټر 19 نړیوال جام کې افغان لوبډله له نیپال سره لوبه لري. دغه لوبه د افغان لوبډلې لپاره څومره مهمه ده؟ دوی په خپلو لومړیو دوو لوبو کې ماتې خوړلې او سبا د لومړي پړاو وروستۍ لوبه کوي. له هغې وروسته به بیا لوبډلې معلومیږي تر څو نور بل پړاو ته لاړ شي. نیپال او افغانستان په یو حالت کې دي، دواړو دوه لوبې کړې او دواړه یې بایللي. سبا لوبه د دواړو لوبډلو لپاره مهمه ده. سمسور صاحب، سبا به څوک مسؤلیت واخلي؟ څوک باید د توپ وهنې په برخه کې ډېر مسؤول واوسیږي تر څو کم تر کمه نیپال چې هغومره پیاوړه لوبډله نه ده سکور پرې وکړي؟ وټولا ته چانس ورکول پکار دی او که نه سبا هم باید نه وي په لوبډله کې. سلام نصر صاحب ته، جلال صاحب ته او ټولو لیدونکو ته. توپ وهونکو ته کرا شو سړی وویل شي چې هېڅ یوې تر اوسه پورې مسؤلیت نه دی ادا کړی، نو کله چې ته ستا ټول لوبغاړي په 103 منډو اوټیږي او په 90 منډو باندې اوټیږي، نو سړی به وویلی شي چې هیڅ تو بهونکي مسؤلیت نه دی اخیستی او دغه مسؤلیت له سره تر اخره پورې ټولو ته راجع کیږي چې باید وایخلي. اوپنران باید یو ښه پیل واخلي او دغه راز په میډل کې لوبغاړي ذمهواري واخلي. داسې هم نه ده چې همیش دي تا ته اوپنران ښه لوبه کوي. مونږ او تاسو ګورو چې اوپننګ ډیر وخت د خلکو د نورو لوبډلو زر ماتیږي، ولې لوبډله بیا دوام ورکوي. زه هر وخت په دې باندې تاکید کوم چې له بده بخته په دغه لوبډله کې اوپنران ښه سټارټ نشي اخیستی، میډل په وکټ نشي درېدلی او مونږ ډپت یا ژوروالی په دغه لوبډله کې نه لرو. ماغه څلور پنځه بیټسمینان چې وي هغوی هم په نوم بیټسمینان دي، په اصطلاح دغسې ښه ځلېدلې نه دي، البته ښې لوبې نه دي کړي. نور ممکن دومره بد لوبغاړي هم نه اوسیږي دغه ټول، ځکه چې حتما ښه لوبغاړي پکې شته، خو هېڅ یوې تر اوسه پورې ښه لوبه نه ده کړې. نو بیا ژوروالی په لوبډله کې نشته تر څو پورې هغه په وروستیو وکټو باندې هم ټارګېټ داسې یو زیاته ورسوي تر څو پورې وکولی شي بیا دفاع ترېنه وکړي. نو سړی په ټوله کې ویلی شي چې توپ وهنه مو په بشپړ توګه ناکامه ده په دغې نړیوال جام کې. البته له نړیوال جام مخکې لږ لږ سر سره خوځولو تر 130 او 120 برسېده، اوس یې په ډېرې سختۍ سره په لومړۍ لوبه کې تر سلو واړولې، 103 په وروستۍ به دویمه لوبه کې خو یې تر سلو هم ونه رسولې. نو نیپال لکه تا چې ویل دومره پیاوړې لوبډله نه ګڼل کېږي، ولې که تیر تاریخ ته سړی وګوري هم نیپال د افغانستان سره ډېرې کلوز لوبې کړې په انډر 19 لیول باندې، او دغه اوس هم چې نړیوال جام ته رسېدلی او یا نورې کومې لوبې چې کړې، یعنې د پاکستان خلاف هم دوی تر 200 پورې یا 190 پورې منډې ورسولې او ډېر ټف ټایم یې ورکړو. که سړی وګوري یو وخت داسې یو حالات چې هغه 200 منډې پوره کول پاکستان ته ډېر ستونزمن برېښېدل، خو چون پاکستاني لوبډله پیاوړې ده هدف ته ورځي، یعنې نیپال کمزورې لوبډله نه ده، هغوی هم د افغانستان په پرتله ښایي لږ چانس ولري ډیر، ځکه چې که چېرته باران کېږي هم نیپالی لوبډله به کوالیفای کوي دویم راوند ته، او که چیرې د افغانستان څخه ګټي هم دویم راوند ته به ځي. نور چانس زمونږ په نسبت لږ څه ډیر دی، او بلې خوانه یې لوبې هم زمونږ په نسبت په دغه نړیوال جام کې ښې کړي دي د توپ وهنې له نظره. نور نو وګورو چې څنګه لوبه کېږي، خو بیا هم مسؤلیت باید ټول توپ وهونکي واخلي، فیلډران یې واخلي، او بالران ته هم پکار ده چې په پوره ذمهواري سره بالینګ وکړي. جلال صاحب، د نیپال او د نیوزیلینډ سره چې دوی کومه لوبه وکړله، ډېره ښه لوبه وکړه، که څه هم هغوی ډېر لوړ هدف ورکړو خو دوی پسې ډېر زیات نږدې کړی او ځان د افغان لوبډلې لپاره به څومره مشکله وي نیپالي لوبډله ماتول؟ که وګورو د افغان لوبډلې هغه کوم مورال چې دی مکمل خرابه دی، هغه کوم درې اړخیزه سیریز چې بیا د نړیوال جام لوبې شروع شوې له ښه مورال سره نه دي، او د نیپال لوبډله که وګورو سمسور صاحب هم ورته اشاره وکړه چې ښه لوبېدلې ده، کوم یو به له دغې حالت نه ښه استفاده کوي؟ افغان لوبډله چې په کوم بد وضعیت کې ده له دغې نه به راپورته شي، او که نه نیپالي لوبډله کولی شي چې له همدغې وضعیت نه په استفادې افغان لوبډله ماته کړي؟ سلامونه تاسو ته نصرت صاحب، سمسور صاحب ته، ټولو لیدونکو ته. نصرت صاحب، که چېرته وګورو صحیح ده چې نیپال هم په دغه ګروپ کې خپلې دوه لوبې کړې دي، دواړه لوبې بایللې دي، خو که چېرته د افغانستان او د دې لوبې سره پرتله کړو، یعنې افغانستان
د لوبي سي سيد لوبي بايللې دي، خو د افغانستان د ذهنیت هم باید په دغه لوبو کې وګورو. موږ که وګورو د افغانستان له دغه نړیوال جام نه مخکې سي کومې لوبي کړې په اسیا کپ کې سي کومې لوبي کړې، تاسو دغه نتیجه یې وري ګورئ. دوی څو ځله د 500 ور مکمل لوبه ولیدې، دوی څو ځله تر 200 منډې رسولې، دوی څو ځله په دې باندې فکر کړی د سيد کومنګ لوبه ګټو. هدا عقل باید هغه رن ریټ خو صحیح وساتو، یعنی په ډیرو برخو کې افغانستان سره څنګه پروفیشنل کرکټ باید کړی وای، هغه سي کرکټ نه د کړی. صحیح د ځوانان د په دغه وخت کې باید دې زده کړو کې په دغه لوبو کې باید دې زده کړو کې خپل تاسو له دې سره کوم کوچینګ سټاف دا شي، یعنی ماته په دغه دغه کې دا سي ښکاری چې هغه هم په دغه برخه کې ناکام دي. یعنی افغانستان هغه د ذهنیت لپاره وسید لوب کې ګټل او بایلست خراب دی، ورځې په لوب ډله باندې راځي. بده خو په دغه شیانو کې بیا نیپال تر دی کڅه هم نیپال هم دوه لوبي بایلل، خو په دغه برخه کې تر افغانستان بیا خل لوبي دي. د نیوزیلند په خلاف ولو بدل کې چرته لوب او بایلل، په افغانستان چې دوه لوبي کړي دي. سیل په تیر لوب کې مونږ دغه د نیوزیلند سره کلوز گیم کو دوه نیوي هدف مو کړو، هدف تر ډیره پورې راغی. یعنی نیوزیلند په ورستي دغه دغه باندې وکټه باندې وکټه، خو چرته وګورو په تیر لوب کې د افغانستان بیټنګ ته کوم راسو سیل ډیر وخت کغه ملي لوب ډله د کنوري نو نسکلن لوب ډله د ایمرجینګ یا الف لوب ډله د بده ټول کې دا ستون زیستا. په تیر لوب کې موږ ته ټول ډیر مونډه سي جوړي سي، هغه موږ ته په اکسټرا کې راغلي وي. موږ یوازې یو بیټسمین یعنی لسو څخه دوه لسو څخه زیاتې مونډې وکړي، نو ټول په لسو نه په کم دغه باندې اوټ شوی. اوورال په دغه ټورنمنټ کې وګورو نیپال افغانستان له خېلو کې کړي دي. سید په افغانستان په لوبډله کې به خلو غاړي خبره دا شاید سي از ټیم او د کله سي ټیم جوړيږي او د ټیم باندې څنګه کار کوي، په دې باندې څنګه کار شوی. دغه لوب ته ماده شي او ماته د سي کار سي دي دغه لوب ته دغه لیول ته تر اوسه پوري چې څنګه باید ماده وای ماده نه دي. او فکر کوم سبا لوب هم سید چې نیپال کمزوري لوب دله د خو په اسیا کپ کې سي د افغانستان سره نو نسکلن سره دي څنګه لوب وکړه خلو به و تر اخره پورې لاړ. سبا لوب هم د افغانستان لپاره اسان نه وي، ګټل به مشکل وي افغانستان ته. سمسور صاحب له کوم استراتیجی سره چې افغان 19 کلنه میدان ته کته کیږي، او سپینر یو پاس بالر سره ټیک کوي، بالونه ډیر زیات ډاټ کیږي، په لومړي سر کې چې باید خپل او شپایل نه خسل کیږي، او چې کله هم پریشر راځي نو بیا د لوبغاړو نه وار پار خطا کیږي. کداغه حالت سبا دوی نیپال ماتوی او بل پړاو ته ځو حال د چ کوم راپورونه دی له هند او یا بنگلاديش کوم نور په وړو لوبډلو سره کده دوی لوبي وی حال ته به دوی وضعیت څنګه وی فکر نه د چ له سوانه پهل وکړي خو سٹارټ وخلی او ترڅو قبل راوند ته ځي نو په خمرال سره او حال ته به خېلو به وکړي شي. نصرت صاحب یو خدا د چ دغه ستراتیجی و زمونږ د ملي لوبډلې او د انډر 19 دوړو لیول باندې روانه ده، او هم دغه سیمخه تور سره ځینو په هر صورت باندې د نیوزیلند خلاف لګت کامیاب هم وځه ک سپینران خو زلیدل، خو ما پټوله کې دا سینوي همیش وکټ سپینران سره مرستندوی نه وي، باید لګ فاست بالران څخه په لومړی سرو کې استفاده وشي. مونږ او تاسو ګورو نور لوبډلې ډېر وخت تکیه په فاست بالرانو کوي، دغه د نیوزیلند میډم پیسران او افغان لوبغاړي وسوځول او رګيري کړل. ام سپینران چې هر څنګه شي منډې پرې جوړېدلې شي، او بیا د دوه نوي هدف څخه یوه خبره دلته کول غواړم چې نصرت صاحب، بعضې لوبډلې لکه مونږ مخکې هم په دې خبره کړې چې استرالیا، ساوت افریقا، نیوزیلند، انګلند دا د سپینرانو باندې ښې صحیح رقب کولی شي، ولې کله چې خبره د آسیایي لوبډلو راځي بیا سخته ده چې ته په سپینرانو باندې هغوی دومره زیات رایسار کړي، ځکه هغوی هم خپله کوالټي سپینران لري له ځان سره، او دا هغوی په لوبولو کې هم ډیر زیات ستونزې نه لري. نو زمونږ مشکل دا دی چې نصرت صاحب دغه د لوبډلې جوړښت هم ډیر برابر نه دی. مونږ سره د فرسټ بالینګ یو آل راونډر نشته چې سړی ووایي چې دغه آل راونډر راځي هم بالینګ تاته کوي هم په بیټنګ کې یو څو منډې کوي. مونږ سره د سپین بالینګ درې آپشنونه دي چې درې واړه ډیر سپینران دي، او که لږ زره کوم بیټ نیول او بیټ چلول ورته زده وي نور داسې خاص هغه پکې نشته، او له بلې خوانه یو آل راونډرانو نشتون دي، او له بلې خوانه بیټسمنان ښه نه چلیږي، او فاست بالینګ کې هم بشیر هغومره ښه نه دي. اگر چې خلیل چې څنګه راشي وکټ اخلي ولې د بشیر بیا هغسې هغه نشته، هغه نه لږ لین او لین هم خطا کیږي.
خو په ټوله کې نصرت صاحب بیټسمینان موږ ته داسې څه نشي کولی چې سړی وایي چې اوس د بالران دغه څه وکړي چې موږ دفاع ترې نه وکړو. ته نوي سل یو سلو شل یو سلو دیرش دا منډې د دې نه دي چې اوس بالران ته ستراتیژي ورکړي چې ته داسې وکړه د دې نه به موږ دفاع وکړو. هغه نو کله کله داسې معجوزه غوندې پېښېږي چې نویو کې څوک راساریږي یا په سولوشن نه دفاع کیږي، هغه وخت به موږ دا ستراتیژي او دا شین باندې سړی د بالینګ خبرې وکړي شي چې کم تر کمه بیټسمنان دومره څوک لږ 2.5 سوه 240 260 پورې منډې وکړي، له هغې وروسته بالران ته مسؤلیت ډېر وروړي په دغه هدفونو باندې په سلو په 120 په دې باندې په 500 ورځ فارمټ کې لوبې نه کېږي په دغه بیټسمنانو باندې. هیله به دا وي چې سبا اوپنران چې حسن پکې دی کافی اندازه لوبېدلی دی په بعضو کلبونو کې په نورو ځایونو کې، بالاخره دغه ورځ اوسېږي او لوبه وکړه شي. نیپال ته ماتې ورکول له هغې وروسته بیا هم بنګلادیش شو هم ماتول بیا په بل پړاو کې به ډېر زیات سخت وي. خو په هر صورت باندې لومړی مهمه دا ده چې دغه نیپال مات شي چې کم تر کمه بل پړاو ته لاړ شي او دوه نورې لوبې هم افغان لوبډله وکړي. جلال صاحب تغیرات وصل په کار دي کر وصل په کار دي په کوم ځای کې نصرت صاحب کو ګورو یعنی په لوبډله کې ک تغیرات چر ته را هم سي ک څنګه سیاغه سمسور سی بیل په دې لوبډله کې تر ډیره پوری د سي توازن نشته پکې او سکواډ کې د سره سکواډ کې نور پلیران هم دي هغه کم چرته راځي. یعنی موږ وکتل په اوپننګ کې موږ ډېر ټرای یعنی وکړي، جمشید موږ راوستل، موږ وفي الله راوستل، حسن راوستل، خبره تر ډېره پورې په ستراتیجي پورې هم نه ده چې ستراتیجي موږ چینج کړو موږ ښه ته دغه ګټه ترلاسه کړو. تر ډېره پورې خبره په دې کې داسې د لوبغاړي د نړیوال جام ته دغه سټیج ته اماده دي که نه دي، دوی سره چې کوچنګ سټاف د هغه په دې باندې کافي کار کړی ده که نه ده کار کړی. ما ته داسې ښکاري، فکر نه کوم چې حسن راوځي که د موږ بل اوپنر ده که وفي ده که جمشید ده، هغه په دې ذهنیت باندې نه راوځي چې زه به نن تر 25مه تر 30مه اوره پورې ودرېږم، زه به سینچري وکړم، زه به غټ اننګس کوم. هغه چې راوځي هغه صرف هغه سټروک پلیران دي، یو دوه شاټ وهي او خپله وکټه له لاسه ورکوي. موږ په دغه کې په بیټنګ لاین اپ کې داسې پلیر نشته چې هغه موږ ته اننګز جوړ کړي، موږ ته اننګز اوږد وغځوي، داسې پلیران نشته. دا ځکه نشته چې موږ په ټیم کې په دغه 19 کلنو کې داسې څوک نشته چې هغه داخلي غټ کرکټ کړی وي. دا سمسور صاحب کټه کې ته اشاره وکړه چې حسن باید سبا وچلېږي، هغه په دوبۍ کې په کلبونو کې لوبې کړي دي او دغه تجربه لري. خبره دا شی ده چې حسن فکر نه کوم چې یو 500 ورځې لوبه هم د کړي وي، درې ورځنۍ لوبه د کړي ده کې نه ده کړي، خو دغه شی د دوی په شلوریز لیک باندې راغلی ده. هم دغه توقع تر ساتلی سو که دوی ډېره لوبه وکړي 15 وره 6 وره چې ډېره لوبه وکړي تر 10 وره پورې، خو چې موږ دا توقع نشو کولای چې دوی دې تر 15مه وره پورې ودرېږي. په ټیم کې یعنی هغه دوه داسې لوبغاړي صحیح ده چې هغه اوس نه ځلېږي. نومنشا یو داسې پلیر ده چې هغه په داخلي لوبو کې لوبېدلی ده، هغه موږ ته فرسټ کلاس لوبې کړي دي، نو هغه داسې لیست ای لوبې موږ ته کړي دي. هغه داسې یو پلیر ده چې هغه چې موږ توقع دا درلودلی سو، هغه چې کنن سبا په فارم کې دی یا نه ده، خو هغه میچوریټي لري، هغه هوښیاري د سره سته که په بیټنګ کې مونږ ښکاري، موږ ته په کیپینګ کې ښکاري چې دی څومره دغه ده زیرک اوسي، فعال اوسي. کپتان خو بیچاره خو ډېر غلی او عاجز وړالي، خو دغه موږ ګورو، موږ دغه ګورو، علامه احمد ګورو چې هغه په تېره لوبه کې څنګه هغه وکړه. دا ټوله میچوریټي دغه دوه هغه لوبغاړي دي چې تا ته داخلي لوبې لوبه ولیدي، دی تا په لیست ای کې لوبه ولیدي، دی هغه تجربه لري. هغه ځکه دی دغه موږ که د هندوستان وګورو، موږ که د پاکستان وګورو، که نورې لوبډلې وګورو، بنګلادیش وګورو، هغه دې شي ته اماده شوي دي، هغوی په خپلو داخلي کرکټ کې لوبېدلي دي. نه پوهېږم چې تاسو به د کرکټ بورډ وروستۍ مجله چې په 2000 دسمبر کې دوی خپره کړې ده، فکر کوم یوه هفته مخکې خپره کړې ده، دوی په یوه برخه کې لیکلي دي چې په افغانستان کې د ښوونځیو کرکټ او د کوڅو کرکټ په اهمیت باندې غږېدلي دي، او دې ته دا عنوان ورکړی ده چې دا د افغانستان د کرکټ بنسټ ده. دا شی دوی ویلی ده، خو متاسفانه په ډېر بېشمرانه توګه دا شی ذکر کړی دي چې دا د موږ د کرکټ بنسټ ده. خو فکر نه کوم چې افغانستان کې اوس د مکاتبو کرکټ ولرو، موږ د 10 کلنو د 14 کلنو دغه کرکټ ولرو. نو کله چې ته دغه تهداب نه لرې او ته دا وایې چې دا د افغانستان د کرکټ بنسټ ده، نو چې تا بنسټ نه وي او تا چې بنسټ کمزوری وي،
نو بیا به دغه سي لوبغاړي راځي سيد په نړیوال جام کې بلوبي او خو موږ به دغه نتیجه خنه تر لاسه کوو. نو فکر کوم کچرته تغیرات هم راشي، تغیرات به راشي، خو کچرته سبا لوب هم ګټو په بل سوپر 6 ته چې موږ زو پاره کې به تر ډیره پورې مخکې لاړ نه شو، ځکه چې دا لوبغاړي دي دغه ته آماده شوی نه دي دغه لیول ته. جلال صاحب او سمسور صاحب له تاسو دواړو ډیره زیاته مننه. درنو لیدونکو، سبا په افغانستان له نیپال انډر 19 سره لوبه لري. دا د لومړي پړاو د افغان لوبډلې وروستۍ لوبه ده. له دې وړاندې دوه نورې لوبې هم کړې دي. که دغه لوبه ګټي نو سوپر 6 ته به ځي. نو په سبانۍ لوبه به زموږ نورې تبصرې هم وي. اوس له تاسو اجازه اخلو، ښه وخت ولرئ.